علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه ارشاد تاسو نه پرایم کیریئر کوچنګ اکیډمي افیشل یوټیوب چینل. اچھا جی، نن چې زموږ کوم ټاپک دی هغه دی هاف لایف. ټیک شو، هاف لایف یعنی نیم ژوند. هاف لایف په باره کې مونږ یو لیکچر ریکارډ کړی مو، خو د څه ټیکنیکل وجوهاتو له وجې نه هغه لیکچر په ویډیو کې مسله راغلې وه، سکریچ وه. اوس آی ډونټ نو چې ولې داسې وه. نو الریډي ما سره تیار لیکچر د دې پروت دی، زه په هغې باندې په کومه خبرې چې ما مخکې کړي دي هغه ډسکشن به وکړو او مخ په وړاندې به خپل نیو ټاپک له لاړ شو. راځو ډایرکټ خپل ټاپک ته. نو مونږ هاف لایف باندې خبره کړې وه. هاف لایف کې مونږ دا ویلیو چې یاره که چېرته یو ریډیو اکټیو نیوکلیای ده، نو دا ریډیو اکټیو نیوکلیای چې کومه دی د انسټیبل حالت نه چېرته ځي سټیبل حالت ته، او چې کله دا د انسټیبل نه سټیبل سایډ ته ځي، د انسټیبل نه چېرته ځي ټوورډز سټیبل سایډ ته ځي، نو په دې دوران کې د دې نه څه ریډیشنز امیټ کېږي، د الفا په صورت کې، د بیټا په صورت کې او د ګیما په صورت کې. بیا دغه ریډیشنز خپل پراپرټیزو یو پینټریشن پراپرټي موږ د دې ویلې وایو، آینایزیشن پراپرټي موږ د دې ویلې وایو. بیا موږ دا ویلو چې څنګه الفا امیټ کېږي، څنګه بیټا امیټ کېږي او څنګه ګیما امیټ کېږي. بیټا ته ولې موږ پازیټیو الکترونز وایو. نو په دې باندې الریډي مخکې لیکچر شوي دي. خو دلته د هاف لایف چې کومه مین مقصد دی، هاف لایف وایي ساته نیم ژوند. ګوره ما تاسو ته ویلو چې لیټ سپوز دا ما سره ریډیو اکټیو نیوکلیای ده او دا په څومره ټایم کې، یعنی دومره ټایم والي نیم ټایم چې دا هاف څه شي، دا هغه ټایم چې په دې کې دا هاف څه شي سټیبل شي، هاف څه شي دا سټیبل شي، سټیبل. نو دې ته وایي هاف لایف آف any radioactive nuclei. یعنی هاف سټیبل نیوکلیای ته څه شی وایي؟ هاف لایف. یعنی هغه ټایم چې په دې کې ریډیو اکټیو نیوکلیای هاف سټیبل کېږي، دې ته څه شی وایي؟ هاف لایف ورته وایي. ټیک شو. اوس اولنۍ خبره خو دا ده چې لیټ سپوز که زه ریډیم راوالم، نو ریډیم خو یو ریډیو اکټیو الیمنټ دی که نه؟ ریډیم څه شی دی؟ ریډیو اکټیو الیمنټ دی او د دې هاف لایف تقریبا 1600 ایرز دی. ټیک شو که نه؟ په 1600 ایرز کې دا هاف څه کېږي؟ دا هاف سټیبل کېږي. خو یوازې داسې نه، څه داسې نیوکلیای شته چې د هغې هاف لایف اپ ټو نینو سیکنډز هم شته. ټیک شو. او ځینې داسې دي چې د هاف لایف تقریبا 10 پاور 10 ایرز. د دې بیا خپل اپلیکیشنز چې ډېر انټرسټینګ اپلیکیشنز انشاءالله دا به وایو. اوس زه داسې کوم چې مثال په طور باندې لیټ سپوز ما سره دا یو نیوکلیای د ما سره اوریجنل اماونټ د دې څه شی دی؟ ټوټل اماونټ از ایکول ټو اوریجنل اماونټ. ټیک شو. دا درته دوباره کوم لکه څنګه د چې لیټ سپوز ما سره ټوټل نیوکلیای ما سره د اوریجنل اماونټ برابر ده. نو چې د دې اولنۍ هاف لایف زه فایند کوم، څنګه به فایند کوم؟ نو لیټ سپوز after first half life it will become, no first half life 1t1/2 په دومره ټایم کې به دا څومره شي؟ نو n په خپل ځای باندې ولګوه از ایکول ټو به شي هاف n ناټ. مطلب هاف څه شو؟ سټیبل شو. ټیک شو. دا شان سیکنډ هاف لایف، سیکنډ هاف لایف دا مو راوباسه. نو سیکنډ هاف لایف چې ته راوباسي مطلب ته به څه کې اوس 1t1/2 که نه؟ دا به اوس لیکي 2t1/2 یعنی هاف ټایم هاف لایف او سیکنډ هاف لایف. نو دلته اوس دا راکوز کړه چې n از ایکول ټو هاف خو دا مخکې نه سټیبل و که نه، ملټیپلایډ بای اوس هاف نور هم سټیبل شو، اوریجنل اماونټ په خپل ځای باندې. ټیک شو. دغه شان third half life راوباسو. نو n is equal to 1/2 multiplied by 1/2 n ناټ په خپل ځای باندې. ټیک شو. همدغه شان ښکته راځه چې 4 half life. ټیک شو. نو n is equal to 1/2 n ناټ. نو ګوره 1 2 3 4 ښکته را روان ده. ټیک شو که نه؟ فرست هاف لایف، سیکنډ هاف لایف، تھرډ هاف لایف، فورث هاف لایف. نو که د دې څه جنرالایزیشن وکړم، څه وکړم؟ دا زه جنرالایز کړم. څه کړم؟ جنرالایز یې کړم. کوېشچن دا دی جنرالایز کو به څنګه؟ زه وایم که چېرته دا ما سره 4 هاف لایف دی، زه داسې دا نشم لیکلی چې 4 هاف لایف از ایکول ټو n از ایکول ټو 1/2 څو پیره دی؟ 1 2 3 4 څلور پیره دی که نه؟ نو 1/2 د بره پاور څه لیکم؟ 4
اوریجنل اماونت په خپل ځای باندې دا شان که 5 هاف لایف لیکم نو لیکل شم کنه چې 5 t1 over 2 n is equal to 1 over 2 whole power 5 n naught نو ښکته را 4 5 6 7 8 ښکته راځه کنه چې څومره هاف لایف پورته ځي نو که دې اکویشن زه جنرال فارم لیکم لیټ سپوز ښکته رالم نو n time 1 over 2 half life نو n is equal to 1 over 2 په خپل ځای باندې بره بس لیکي n به لیکي اوریجنل اماونت په خپل ځای باندې نو د دې جنرال اکویشن چې کومه ده جنرال equation that is shade che n is equal to 1 over 2 whole power n naught that the general form راغی خبره باندې پوه شئ کنه او دلته سوچ وکړئ دلته n او چې کومه ده د original amount of any radioactive nuclei the n څه شي ده number of half lives ده خبره باندې پوه شئ کنه اوس په دې ځای کې دا n که زه فایند کوم نو n ما څه برابر دی ټوټل ټایم ډیوایډډ بای هاف لایف دا جنرال ریلیشن دی ان شاء الله په های لیول باندې به دا پروف کوو چې دا ما سره څه برابر دی n is equal to delta t divided by t 1 over 2 لکه څنګه چې دا ریلیشن دی دا موږ د دې نه چې کومه څه کولی شو n فایند کولی شو ټیک شو کنه ټوټل ټایم ډیوایډډ بای هاف لایف خبره باندې ورسېده کنه is equal to n نو دا چې دا ریلیشن راغی چې دې په مدد سره موږ د n مقدار فایند کولی شو دا و مختلف قسمه نومریکلز ریسنټلی چې کومه فیمیل اس اس فزکس ټیسټ شوی و په هغې کې د دې نه یو دوه ام سی کیوز چې کومه دی راغلي وو ټیک ده اوس که چېرته د دې انالیسس موږ په څه باندې وکړو په ګراف باندې وکړو څه باندې وکړو ګراف باندې نو لیټ سپوز زه وایم چې په دې ځای کې چې کومه ما سره دا واي اکسس دی دا ما سره ایکس اکسس دی ټیک شو په دې ایکس اکسس او دا واي اکسس ټیک شو منشن یې کوي ایکس اکسس باندې چې کومه هاف لایف واخله ټو نمبر اف هاف لایفز टी 1 اور 2 نه لیکل کېږي خو تاسو یې ټیک او دلته چې کومه سیمپل مطلب څومره سیمپل دا غوښته دا واخله ټیک شو بلکې دې کومه چې دا سیمپل دا راته حالت خرابوي کنه نو چې حالات خرابوي کنه نو زه به دې ولیکم سیمپل ټیک شو کنه سیمپل دې ګوټ کې دا شی کار سوري دې ګوټ کې چې کومه داسې نه لیکل کېږي اوکې اوس دلته وګورئ چې زه وایم چې لیټ سپوز دا ما سره اوریجن د 0 دی کنه زه وایم چې ما سره ټوټل اماونت دلته چې کومه دا موجود دی دا ریډیو اکټیو نیوکلی د ما سره موجوده ده اوس لیټ سپوز چې د ټوټل چې کومه اماونت د اوریجنل د څه دی 100 دی ټیک ده اوس فرست هاف لایف 1t 1 over 2 فرست هاف لایف دی کنه په فرست هاف لایف مطلب دا چې دا اوس هاف سټیبل شو لکه فرست هاف لایف چې دا 100 دا ډیوایډ کوم دا نیم کا 50 راځي کنه راځي مطلب دا دی چې دا پوینټ راځي نو دلته چې کومه دا نیوکلی د څه شو هاف سټیبل شو لکه وګوره دلته دا څه شو هاف سټیبل شوی ټک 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 نن هاف سټیبل شو ټیک ده it will become half stable first half life ټیک شو ما سره دا پوینټ راغی اوس راځو سیکنډ هاف لایف ته نو په سیکنډ هاف لایف کې وګورئ 2t 1 over 2 نو سیکنډ هاف لایف اوس 50 چې کومه دی په 2 تقسیم کنو سره راځي 25 راځي خبر باندې پوه شئ کنه نو دا پوینټ او دا پوینټ تاسو سره راغی ټیک شو دا پوینټ نو دلته د ریډیو اکټیو نیوکلی جوړه کا نو څه چلو شو دلته آسان چلو شو دا هاف مخکې نه سټیبل وکنه اوس هاف نورم سټیبل شو ټیک شو هاف نورم سټیبل شو اوس د انسټیبل سایډ نه سټیبل تر روانه ده ټیک شو نو مسله دا پوینټ راغی راځو تړ هاف لایف سوري او مای ګاش تړ هاف لایف ته راځو چې تړ هاف لایف ته راشو 3t1 over 2 سوري داسې پکې بټه کوئ دې ته موږ بټه ویلی په سکول کې صحیح ده که نه نو چې 25 په 2 ډیوایډ کړم ما سره تقریبا 12 اشاریه سمثینګ راځي اشاریه سمثینګ راځي اوکې نو ما سره کوم پوینټ راغی دا پوینټ راغی مطلب دلته اوس دا ریډیو اکټیو نیوکلی څنګه چل به دې سره وشي د سره به دې چل وشي چې ګوره دا خو هاف د مخکې نه سټیبل وه بیا هاف نورم سټیبل شوه اوس چې کومه هاف نورم سټیبل شوه او مکمل اخر به شي مکمل به سټیبل شي خبره باندې پوه شي یعنې 4 هاف لایف کې به دا مکمل څه شي دا به سټیبل شي څه به شي سټیبل به شي سټیبل خو دلته 12.4 چې په 2 تقسیم کې نو 6 سمثینګ راځي دلته هاف مکمل څه شوه سټیبل شوه نو اوس د دې کرف ته وګورئ څومره انټرسټینګ راغی ګورئ دلته چې کوم به دی مکمل انسټیبل راځي ټک داسې رالی نه داسې نه لږ داسې کرف باندې داسې راغی خیال دی که خیال دی نه دی
یعنی مطلب د انسټیبل سایډ نه کوم اړخ ته رااله دا ټولډ سټیبل سایډ ته رااله. دا چې کومه د هاف لایف ګراف دی چې ګراف د هاف لایف ګراف دی. پوه شوئ که نه؟ نو دلته وګورئ چې په کومه طریقې باندې تاسو نه ډرو کې تپوس کولی چې لیټ سپوز دا چې کومه د ایکس اکسس دی دا وائی اکسس دی دلته تا ټایم واغېست یعنې هاف لایف واغېست دلته تا سیمپل واغېستو نو ګراف به څنګه ګراف به داسې نه د انسټیبل سایډ نه به دا چېرته راځي سټیبل سایډ ته راځي د یو نه به ایس طرف ته انسټیبل سایډ نه به سټیبل سایډ ته راځي. خبره باندې پوه شوئ؟ نو هغه خبره ده چې رو رو راځه ګولې رو رو راځه مطلب دا چې د انسټیبل سایډ نه چېرته را روانه ده سټیبل سایډ ته را روانه ده چې سټیبل سایډ ته را روانه ده اټ مینز دیټ یار چې سچویشن خو ډېر انټرسټینګ دی. اخر دا ولي وایو وروره اټم بم به جوړو دوه قسمه ریاکشنز د فیشن او فیوژن ټیک شو که نه به وایو ټیک شو. نو دا د څه شي کنسپټ و دا جسټ د هاف لایف کنسپټ و چې کوم ما تاسو ته دوباره وکړو د مخکینی لیکچر د څه پته نه څه فالټ پکې راغلی و او شی ګډوډ شوی و ټیک ده که نه. نو د هاف لایف والا لیکچر ما تاسو ته وکړو او هیله لرم چې په دې باندې به تاسو پوه شوي یې ګورئ خو کله چې پوه شوي نو چینل به سبسکرایب کوئ داسې به شومپړښتوب به نه کوئ ښه تاسو نه به څه پیسې میسې نه ځي ټیک شو. چینل سبسکرایب کړئ او د نور ویډیوز لپاره چې کومه د بیل آیکن هم پریس کړئ چې کومه نوي ویډیوز راځي که نه نو به تاسو ته په ټایم باندې اپډیټس د نوټیفیکیشن په صورت کې به میلاویږي. ښه په الله مو سپارم د الله په امان.